بسم الله الرحمن الرحیم. د شرق رادیو تلویزیون درنو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو په سلامونو او نیکو هیلو منازومه. په دې هیله چې د یخنۍ شپې او ورځې بیا هم تر خپلو کورنیو ترڅنګ خوشحاله او سوکاله مو تیر کړی وي. قدرمنو لیدونکو، تاسې ګورئ چې نن موږ یو ځل بیا یو بېوزله کورنۍ ته راغلي یاستو چې دلته په دغه کورنۍ کې ما مخکې په خپرونو کې هم یادونه کړې چې یو زړه ستړی مورکی، یو زړه ستړی خوراکی او ترڅنګ یې هغه واړه واړه ګلالي ګلالي کوچني کوچني ماشومان ژوند کوي. دغه خویندو ورونو سره، دغه واړه واړه ماشومانو سره د نږدې نه ګورو چې د یخنۍ دغه شپې او ورځې په دې باندې څنګه تېرېږي. په تلو تلو کې بیا هم تاسې ته یادونه کوم چې دغه کورنۍ په خیمه کې ژوند کوي. زمونږ ډېری هیوادوال په بلند منزلو کې ژوند کوي چې شتمن دي، او دغه زمونږ غریب او فقیر کورنۍ چې دلته په خیمه کې ژوند کوي چې د یخنۍ دغه شپې او ورځې په دوی باندې څنګه تېرېږي. هیله ده چې د خپرونې تر پایه پورې موږ سره پاتې شي او خپرونه هم وګورئ. نور میں دسترگو خوگی دو سوک دی زما بغیر ستاد بانو سوک دی زما دزڑ پاور کی ز دے رہے ما پما دزڑ د سوزے دو سوک دی زمون دش پیش او گیری حسی عدت اگنی زمونگا د راتلو سوک دی دلته کې هر سړی خپل غم اخیستی، دلته د بل د غم دوړو زوګ دی. د منزل نښې ته به څوک ورسي، په ګرانو غرونو د خطو څوک دی. دا په مونږ سلو بې زمونږ پروردګار کوي. د ګلدرو موسم توایا چې پتو تمبو کې د پښتونخوا د غرونو زر کې انتظار کوي. څوک شته چې دا پیغام د امن تر سفیر یوسي، په وینو سرې خولې ماشومان درته ازار کوي. چا چې د ژوند نغمې ویلې تل د زړونو په تار. نرمنو لیدونکو د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو څنګه چې ما تاسو ته یادونه وکړه چې دلته زمونږ هغه خوراکي او مورکي او ترڅنګ هغه واړه واړه ګلالي ګلالي کوچني کوچني ماشومان چې ژوند کوي، چې د خیمې دغه د یخنۍ شپې او ورځې په دوی باندې څنګه تېرېږي. غواړم د نږدې سره دغه خوراکی سره همدارنګه هغه مورکۍ سره او دغه واړه واړه ماشومانو سره خبرې وکړم. ستړی مې شي خورجان، کوشش وکړه په لوړ اواز سره موږ سره خبرې وکړه تر څو پورې ستا غږ هغه ټول د شرق راډیو تلویزیون لیدونکي واوري. ستړی مې شي خورجان. خیر سي وروره. دا هم راته ووایي چې څنګه موږ ګورو تاسې په یو خیمه کې ژوند کوي او یخني هم دی. اول راته دا تاسې ووایي چې د کوم ځای اوسېدونکي یاستې تاسې او دلته څنګه شپې ورځې تېروئ؟ موږ خو د شګې اوسېدونکي، شګې نه یم. که شګې نه راغلې دلته دغه ځای ته کوم ځای یادونه کوي تاسې د دغه ځای نوم موږ ته واخلئ تر څو پورې هغه د شرق راډیو تلویزیون هغه لیدونکي چې کله په آینده کې تاسې سره مرستې کوي چې دغه ځای ورته معلوم وي. بیا مرتب بی بی اوا مکتب تر شا دا کومه کوڅه چې دی دغه ځای
دغسې خو کوڅې نوم په ماته نه راځي نو خوشحاله اوسئ خوراکې راته اوس ووایئ تاسې چې لږ کښېنه بچیه ښه اوس راته تاسې ووایئ چې د یخنۍ شپې ورځې په دغه خیمه کې څنګه تېرېږي وروره چې دغه چې جمع راشي جمع د یخنۍ نه سوځېږو او اوړی د ګرمۍ نه سوځېږو نه د یخ زور لرې شو نه د اوړي زور لرې شو او ګرمۍ کې بس دغسې پراته یې دغه خیمه کې پراته یې او دغه تمسخط شپې ورځې تېروو نو څه وکړو مجبوري ده ځای او ځایګی نه لرو نه ځای او ځایګی نه لرو بس دغه خیمه کې شپې ورځې تېروو که جمع یو که یخني یو که اوړی او که هر رقمې مسخط خپلې شپې ورځې تېروو که سوځېږو که نه سوځېږو نو چېرته سړی راشي ځای او ځایګی هم نه لرو بس همدغه خیمې کې مسخط شپې شبا کوو دغه ته اوسېږو خوشحاله اوسئ خوراکې دا هم راته ووایي چې کله موږ تاسې ګورو چې یخني دی او په دغه خیمه کې تاسې ژوند کوئ ماشومان به هم ستاسې مریضي او که نه دا اوس هم ماشومان زموږ ستې نوبغل دي چې دغه کلینیک ته لاړ شو یو پاکټ ګولۍ راته راکوي هغې باندې مو ښه کېږي نه چې نه ښه کېږي دی بس خاوند مې کار روزګار نشته دی غریبي ده نو څه وکړو دغه یو پاکټ ګولۍ باندې ګزاره کوو او داسې پیسې نه لرو چې داسې لاس راته داسې نغدې چغدې پیسې و د دوا واخلو داسې همدا اوس مې ماشومان داسې نوبغل دي چې نه جامه لري نه کالي لري نه هېڅ شی هم نه لري لوس لاغړې دغسې ګرځي ماشومان داسې نوبغل دي ټول مریضان قدرمنو لیدونکو د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو دغه خوراکۍ سره مې خبرې کولې خو دغلته یو ورکوټی او زموږ هغه کوچنی ګلالی ماشومه چې نظر مې په دې ولګېده چې تاسې وګورئ چې قدرمنو لیدونکو دا یو داسې د اغوستو لپاره یو ښه جامه نه لري تر څو پورې دوی واغوندي په دغه یخنۍ کې تاسې وګورئ چې متاسفانه د ویلو هم نه دی زه به تاسې ته ووایم چې دغه کوچنی خوراکۍ تاسې حالات په خپله ګورئ زه نه وایم چې زه به د دې باره کې تاسو ته معلومات درکوم خو تاسې د کیمرې د سترګې د لارې تاسې کولی شئ چې دغه د ماشومې دغه حالات تاسې ارزیابي کړئ چې دا په کوم حالاتو کې دی قدرمنو لیدونکو د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو د دې خوراکۍ نه دوه درې خبرې نور هم اورو خورجانې څنګه چې موږ پوهېږو ستاسې په دغه چم او ګاونډ کې موږ ستاسې ګاونډیانو وویلو چې ستاسې د یو ورکوټی زوی خپه مات شوی و چې تاسې بس د ژوند مختلف پړاوونو سره لاس او ګریوان وي دغه حالات هم موږ ته تاسې ووایي چې د زوی خپه دې مات شو هغه وخت په تاسې څنګه تېر شو لږ راته دا وروره د زوی خپه مې مات شوله موږ خبر نه وو دغسې کور همسایه دی بس هغه سړک د میاځه سړک د غاړې راوړو دلته واچولو دا ماشوم د ستاسو د مالې و وایي دا دغه خپې ماته ده مالې په څه مات شوله وایي خدای چې یا رشکې والو یا موټرو والو خو موټروان هم معلوم نه شو رشکوان هم معلوم نه شولو خو لاړه وتښتېدلو دغه زوی خپه مې ماته وه په خدای کې دونه موږ سره 1 روپۍ وه چې دغه زوی تداوي م کړې وه او دوا م اخیستې وه نو دغسې بس یو بل سره بس دغسې کومک را سره وکړلو 100 روپۍ دغه ته واخله وایي دغسې زوی دوا واخله بس زوی ته مې دوا واخیسته د خپې جوړه شوه که نه خپې ماته پلار جیب کې غریب جیب کې 1 روپۍ نه وه نو موږ به څه کولو دغسې د خپې اوس هم بې زیاده د خپې ماته د اوس هم هډوکې بې زیاده سم کار نه و کړی عملیات یې مو شو هر څه یې وشولو خو بیا عملیات هم بیا چې هلته چې جبن ته یوړ بیا چې جبن والا ورته هغه په ځای کورې جوړ شو لږه لږه اوس کار کوي لږ لږ ګرځي خو داسې هم ښه نه ده چې بې زیاده اوس هم لږ کار نه کوي اوس هم کم زره ګوډ ځي دغه ورورکۍ علاج تاسې وکړه خو بیا هم دا په لاره اوس صحیح نشي تللی نه اوس هم نشي تللی که نه اوس هم دا خپې چې ده کله کله اوسې ګوډه ږدي سم نشي تللی که نه منډه نشي وهلی خو په کراره ګرځي په دغه باندې خوشحاله اوسئ خوراکۍ قدرمنو لیدونکو او د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو دغه خوراکۍ خبرې تاسې واورېدې د هغه ورکوټی ورور سره هم خبرې کوو چې خپه یې ماته وه او اوس خو جوړ شوی علاج ورته دغه کورنۍ کړی خو متاسفانه اوس هم په لاره صحیح نشي تللی هغه ورور سره هم خبرې کوو ستړی مه شي څنګه یې نوم دې راته ووایه روح الله ښه روح الله جانه څنګه یې مکتب وایې بچې څوم صنف کې دغه ورورکۍ په دې هم نه پوهېږي چې زه مکتب وایم او که نه وایم خو خیر موږ غواړو چې دغه ورورکۍ تاسو ته دغه خپه وښیو تر څو پورې تاسې د نږدې څخه وګورئ چې دغه کورنۍ د ژوند مختلف پړاوونو سره لاس او ګریوان دي وس او توان یې نشته چې دغه ورکوټی ورور ته دوی علاج وکړي خپه دې موږ ته وښیه کوم ځای کې مات و بچیه لږ اوچت که لږ اوچت که لږ اوچت که
روغتیا مې جوړه نه شوله اخر چې بیا چجبن ته ویوړو بس بیا چجبن ته یې علاج وکړو او پیسې مې پرې لاړلې جوړه نه شوه هم بیا چې دا هم داسې غریب چې ګرځي هسې ته وغورځېږي یا ماشومان یې وخي بیا زه ورته یم دا ولې وخي خپې ماته ده د دې خپه ماته ولې ګزار نه کوئ تاسو د خدای نه نه یېرېږئ لکه خورجانې د دې ماشوم دغه د زوی خپه دی موږ ګورو اوس خو جوړ شوی دی او زخمونه یې جوړ شوي که نه لکه څنګه تاسو ډاکټر څه وایي چې د دې دا بیا عملیات ته ضرورت لري او دې خو بیا مې ویلې وایي چې دا عملیاتېږي زما زړه کې سودا مال خدای دا ځلې به مې پاتې شي او که نه ما داسې چې مړ نه شي که خدای راکړی دی نو خدای رضا ده که خدای پاک راکړی و نو مړ کېدو به مړ کېدو که پاتې کولو پاتې کېدلو نو ما له خدای ما کشکې دا خپل دوی خپل مې جوړ شي نه چې وشي مسخت په خپلو خپو باندې په ګرځېدلو راشي په خپلو خپو وګرځي خوشحاله اوسئ خورکې دغه مورجانې سره هم یو دوه درې خبرې کوو چې دی څه ویل غواړي السلام علیکم سلام علیکم څنګه یې مورجانې ښه یم ته څنګه یې دری کی خبری کوي که په پښتو من فارسی میگم مادر عزیز خوب هستین جور هستین خوب هستم شما شکر زنده باشین مادر عزیز قسمی که ما میبینیم شما در یک خیمه زندگی میکنین اگر با ما بگویین که شب روز در خیمه چگونه سپری میشه اگر بگویین خیمه میشه که دیگه چاره و علاج نداریم دیگه که غریب هستیم که ما کس کمک نمیکنه غیر شما مردم از خدا و شما میتبیم دیگه بیادرها دارم کسی دارم کس که ما کمک نمیکنه غریب هستی به غریب کس سیل نمیکنه و ما کسی از طرف شو زیاد خنک میخوریم دیگه چی کنیم دیگه علاج نیست فهمیدی اما علی خدا و شما رو گرفتیم ما کس داتون به سیل میکنیم مگه ندار دیگه خصیش همین چه خراب سیدیم دیگه به خیمه سیل داریم ما بچه کایم که هستیم غریب هستیم دیگه کلام خانه خود غریب بیچاره است او من دمیره میپاشم از خانه والا است از ما نیست زنده باشین مادر جان عزیزی هم بگین بر ما که شوهر شما زنده است نه شوهر ما که زنده من به احتیاجی میمان وقت 10 سال شد که مرده است قدرمنو لیدونکو د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو د مرکه خبرې تاسې واورېدې که خاوند مې ژوندی و نو زه به داسې حالات له نه پرېښوستمه متاسفانه چې خاوند مې وفات شوی دی او زه د ژوند مختلف پړاوونو سره لاس او ګرېوان یم زه بیا هم تاسې باندې غږ کوم چې دغه مرکه د زړه هغه غږ یې موږ ته راوویست او حقیقت یې وویلو د هغه خویندو چې خاوند ژوندی وي زه په دې امید او په دې یقین سره وایم چې واقعیت دغسې د ژوند مختلف پړاوونو ته به خپله کورنۍ نه پرېږدي خو متاسفانه دغه مورجانې خاوند وفات شوی دی او تاسې ګورئ چې د کورنۍ بل کوم سرپرست نه لري همدارنګه د هغه خورکۍ چې خاوند دی هغه هم غریبکار دی او تاسو ته خو بهتره معلومه ده چې زموږ په ګران هیواد افغانستان کې زموږ ټول هغه هیوادوال چې کوم یو غریب او فقیر دي سهار وځي او چوک ته لاړ شي او مازدیګر ماښام بیرته خپل کورنۍ ته راشي خو متاسفانه چې کار او روزگار نشته دی مرجان راته بیا هم دا ووایه میخوایم باز امرای شما بدری صحبت کنیم شما امرای ما بدری صحبت کردین مادر جان بر شما کدام کاری انجام بدیم تا زندگی شما به خوبی سپری شود همچنان بر ما بگین همون برادرایی که شما را همین ساعت از شرق رادیو تلویزیون تماشا میکنه بر آنها چی گفتنی دارین تا بر شما کدام کاری انجام دهد زندگی شما خوب و خوشبخت سپری شود مادر جان ما این تو کار و کار داریم که از غریبی ما با خبر باشه او خبر بگیره که این غریب هستن یا نه با چشم خود میبینین او خبر شوین او این میتر غریب هستیم یا کمک کنین که ما خوب زندگی کنیم ما باشن دعا کنیم ما تو اگوی شان هستیم دهید خدا شماری خوب په خطر دنیا نگاه کنه مادر جان تشکر مادر جان قدرمنو لیدونکو د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو تاسې ګورئ چې د HHRD هیلپینګ هینډ مؤسسې لخوا دغه کورنۍ ته هغه ژمني توکي موږ راوړي او دوی ته به د HHRD د هیلپینګ هینډ مؤسسې دغه امانت دی چې دغه خویندو ته او دغه واړه واړه ماشومانو ته دغه مرکې ته به موږ دا سپارو بیا هم په تاسې باندې غږ کوم لکه څنګه چې HHRD هیلپینګ هینډ مؤسسې دغه کورنۍ سره د ژمني توکو مرسته وکړه دغه کورنۍ خوراکي توکو ته هم ضرورت لري په دې هیله چې دغه کورنۍ تاسې یوازې پرېنږدي او دوی سره د خپل وس او توان سره سم تاسې مرستې او لاسنیوی وکړئ د HHRD هیلپینګ هینډ مؤسسې دغه امانت چې موږ ته سپارلی او موږ دغه کورنۍ ته سپارو زه ښکلی ماشومتوب په للود کیدم د مور په جان قربان خوبو مې سرود کیدم
په جان قربان خوږو مې سرود کیدم خوږې مورې تا خبرې مې یادېږي ستا خبرې مې په زړه باندې ولېږي تا به هر وخت ما ته ویل زما زړګیه ما ته په غټو غټو ګوره بیا به جهان راپسې ګورې نه به یمه چې زه به په ژړا شوم پیشو راشه نالې وخوره چې زه به په ژړا شوم پیشو راشه زوی مې وخوره زر چپ به شوم د ویرې د پیشو د کیدم د مور په جان قربان خوږو مې سرود کیدم زه ښکلی ماشومتوب په للود کیدم د مور په جان قربان خوږو مې سرود کیدم د مور په جان قربان خوږو مې سرود کیدم دا کومه فلسفه وه که د غېږې روزنتونو دا کومه فلسفه وه که د غېږې روزنتونو هلاله د ادب په ترانو د کیدم د مور په جان قربان خوږو مې سرود کیدم زه ښکلی ماشومتوب په للود کیدم د مور په جان قربان خوږو مې سرود کیدم زه ښکلی ماشومتوب په للود کیدم د مور په جان درمنو لیدونکو د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو تاسې ګوري چې دغه کورنۍ لپاره هغه ژمني توکي دي چې په دې کې تاسې ګوري بوټان شته دی جمپر شته دی کمپل شته دی جان پاک پکې شته دی هر ډول هغه ژمني توکي دي چې دغه کورنۍ په دغه یخنۍ کې هغه ژمني توکو ته اړتیا لري قدرمنو لیدونکو د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو دغه مورکۍ او دغه خوراکۍ نه هم دوه درې خبرې اورو چې نن د HHRD هیلپینګ هند مؤسسې لخوا دغه کورنۍ سره د ژمنی توکو مرسته وشوه چې دې سوایل غواړي مادر جان نزد شما میبینین که از مؤسسه HHRD هیلپینگ هند مؤسسه همین کمکی شد که شما دیدین که زمستانی هر نوع لباسی از بر شما چی گفتنی دارین من حیث یک دعا با آنها چی میگید؟ زنده باشی خودش مانده بگیره خودش معلوم بسیار بده تشکر زنده باشین مادر جان عزیز دا خوراکۍ نه هم دوه درې خبرې اورو چې دې څه ویل غواړي خورجانې ته هم راته ووایې تا یې سره نن د هیلپینګ هند مؤسسې لخوا دغه د ژمني توکو مرسته شوه څه ویل غواړي وروره خدای پاک دې دونه ورته ورکړي چې بیخي ازمولی نه شي موږ سره چې دا کومک کړی دې سره د خدای کومک وکړي دې سره د خدای دونه ورته ورکړي چې بیخي ازمولی نه شي زموږ غریبانو څوک پوښتنه کوي هغې سره د خدای کومک وکړي هغې سره د کومک سره وشو موږ سره داسې کومک وکړي زموږ غریبانو پوښتنه زموږ د څوک وکړي خوشحاله اوسئ خورجانې دا هم راته ووایي چې تاسې دغه ژمني توکې خو به تاسې اغوندې ستاسې ماشومان به اغوندي چې تاسې نورو کومو شیانو ته اړتیا لري موږ نور شیان داسې ورو اړتیا لرو چې موږ سره غټ غټ کومکونه وکړي پیسې کومکونه وکړي داسې کومکونه سره وکړي چې زموږ په در وخوړ شي موږ خپله دغسې غریبانان یې د خلکو کور کې همسا پراته نه د کریا وسله لري چې نه د ښه نه د بد د غرمې خپله بیګا خور سار نه د سارو خور بیګا ته ایرانې په خدای کې همدا اوس څه چې چاره کړو په کور کې نه لرم اوس هم غرمې ته 50 روپۍ نشي ځان ته غرمې ډوډۍ والم خوشو کوم دغه شپې ورځې تېرېږي دغه کور همسایه دی هسې که راته راوړي گزارو مې نه اخلم مې که چا چې را نه وړي سپروان کوم خدای نه غواړم
خدای خو مشته کړ. خورجانې خوشحاله اوسې. تاسې یادونه وکړه چې موږ دغلته په کرایه اوسېږو. کله چې دغه د کور مالک تاسې پسې راځي او تاسې سره کرایه ني نو زړه کې هم څه راځي خورجانې ده؟ نو موږ چې موږ سره کور والا راشي چې موږ ته وایي کاریا موږ ته راکړه نو موږ ورته چې موږ په ځان تیاره تا ته کاریا د کوم ځای نه کوو خیر د څو ورځې صبر وکړه خیر د څو ورځې صبر وکړه وکې دغسې کاریا ورکړې که نه ورکړې وایي زه راشه ووځه. نو چا سره خو سړی زور نه لري چې زور ولري چې ته اوسېږې او درته وایي چې هغه وځه ته نه وځې. خورجانې دغلته پراته یې نو څه وکړو. خوشحاله اوسې خورجانې. دا هم راته تاسې ووایئ چې تاسې وویلې چې موږ ته کله د کور مالک راځي کرایه پسې موږ ورته وایي چې دې میاشت کې موږ سره نشته بلې میاشت کې بیا ورته وایي چې موږ سره نشته. خدای مکه که دغه د کور مالک تاسې د کور نه وباسي نو تاسې به ځئ چېرته؟ چې وروره چې ویستلو چې کاریا وسم نه لرو د وس او پیسې نه لرو چې غوښتل خو کېدای شي مجبور یې چې لاشه د خدای ملک خو ډېر دی لوی دی خدای پاک خو ډېر ملک لوی دی. یو ځای کې به خیمه ووهو یو ځای کې به چې د شپې ورځې کو دا کوچیان ګوره څومره ډېر چې یو ځایګی نه لري هر ځای کې خیمې وهي شپې ورځې کې خدای خو مشته که نه. خوشحاله اوسې. بېشک چې خدای مشته دی. خورجانې دا هم راته ووایي چې دغه د ریاست مهاجرین هغه مسؤلین ته ګوري د کډوالو چارو ریاست ته ګوري چې هغوی ته څه ویل غواړي تاسو ته یو نمره درکړي تاسو ته داسې نور څه وکړي چې تاسې دغه د خیمې د ژوند نه خلاص شي او لکه نورو هیوادوالو غوندې تاسې خوشحاله آباد او سوکاله ژوند ولرئ خوره کې. مونږ وروره داسې شی دی که نه خلک یو زیږی ولري څومره خوشحاله چې زموږ زیات شته زیږی شته چې زموږ ته خدای نه درکړي یو زیږی مونږ د دغه نه دغه غواړو چې مونږ سره کومک وکړي چې د دغه پردي همسایتوب نه وځو. زیات د سړي خپلې او سبا پسې لرګی والي چې زه وځه د کونه کومه څه به دي خو مجبور یې زه به یو خیمه به واخلي. مونږ د دغه نه غواړو چې مونږ سره کومک وکړي یو مونږ ته نومره زیار راکړي دغه پردي همسایتوب نه وځو. خوشحاله اوسې خورجانې. ورحمېږي. مننه خورجانې. قدرمنو لیدونکو د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو خورکۍ ډېر ښه خبرې ته اشاره وکړه چې موږ افغانان یو د همدغه افغانستان اوسېدونکي یو. موږ د کډوالو چارو ریاست څخه هیله کوو چې رای دې شي موږ ته د یو نومره ځمکه راکړي تر څو پورې موږ لکه د نورو هیوادوالو غوندې یو کور ولرو یو خوشحاله او سوکاله ژوند ولرو او لکه د نورو هیوادوالو غوندې موږ هم په خوشحالۍ ژوند وکړو. قدرمنو لیدونکو د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو تاسې ګورئ دغه ورکوټی خوراکۍ زما چې ما تاسې ته مخکې وویلو چې د دې په ځان کې یو ښه جامې هم نه وی او ښه یو داسې سپلی هم د دغه ورکوټی ماشومې نشته. د دې نه هم دوه درې خبرې اورو چې خو کېدای شي چې موږ سره خبرې وکړي. نوم د چی دی؟ نوم دې راته ووایه. کوم دې ویلی شي بچیه؟ دغه کوچنی ګلالی ماشومه خو تاسې به ښه ګورئ چې دا عمر یې کم دی ورکوټی دی خبرې نشي کولی خو په ځان یې دغه نن چې د HHRD هیلپینګ هینډ مؤسسې دغه د ژمني توکو څخه موږ دغه یو کمیس راوانخیست او دغه خوراکۍ ته مو واغوستلی تاسې ولیدئ دغه ماشومې دغه یو څو ورځې دغه د یخنۍ به په دې باندې ښه تېرې شي خو زه بیا هم په تاسې باندې غږ کوم چې دا کورنۍ نه د دې تر څنګ داسې ډېر زیاتې کورنۍ په ننګرهار کې د ډول ډول ستونزو سره مخامخ دي. یخنۍ موسم دی په دغه یخنۍ کې دغه واړه ماشومان په دغه خیمه کې ژوند کوي په دې هیله چې دغه واړه ماشومان تاسې یوازې پرېنږدي. قدرمنو لیدونکو د ژوند پړاوونه د خپرونې مینوالو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسې درانه حضور ته مو وړاندې کړه. که تاسې هم غواړئ چې د دغسې بېوزلو د دغسې غریبو او فقیرو کورنیو لاسنیوی وکړئ نو تاسې کولی شئ چې د هیلې خیرات ټولنې په وایبر شمیرو باندې موږ سره اړیکې ونیسئ او ستاسې هغه مرستې چې تاسې دغه بېوزلو هیوادوالو سره کوئ که موږ ته یې سپارئ او که تاسې موږ سره په خپله راځئ او دا کورنۍ ته سپارئ نو تاسې ته د هیلې خیرات ټولنې د وایبر شمیرې ویم چې همدا ګړی ستاسې د تلویزیونونو په پرده باندې هم تاسې ته ښکاري 0039 700 1501 زموږ بله شمیره دی 0039 58 تر بلې خپرونې چې زه توریالی ساحل او ما سره د کمرې په برخه کې اجمل نوابي چې زه بیا هم ترې مننه کوم چې دغه کورنۍ ته موږ راغلو نو نوابي صاحب ته مې ټلیفون وکړ چې ته راشي یو کلیپ جوړو کورې ودان بچی لوی چې ما سره راغی او دغه کلیپ جوړولو کې ما سره همکاري وکړه تر بیا ښه وختونه ښې چارې یو سرلوړي او
سوکاله افغانستان په هیله لوی الله مو مل شي. زه ښکلی ماشومتوب په للو د کیدم د مور په جان قربان خوږو مصرو د کیدم زه ښکلی ماشومتوب په للو د کیدم د مور په جان قربان خوږو مصرو د کیدم د مور په جان قربان خوږو مصرو د کیدم مور به ویل راته زړګیا للی للی للوشه مور به